السلام علیکم دغه خبر را مخې ته شوې دی. پښتو ډرامو مزاحیه اداکار اسماعیل شاهد چې په مالی باندې مشهور دی ډېر په بد حالت کې وفات شو. تانو پښتو مشهور اداکار اسماعیل شاهد چې په مالی باندې مشهور دی څنګه وفات شو پوره معلومات در سره په دې ویډیو کې شریکوم. موږ دا ویډیو خامخا وګورئ چې پوره معلوماتو نه ځان خبر کړئ. د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. ان شاء الله خامخا وهئ چې زموږ حال یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوېږي. دغه خبر را مخې ته شوې دی. پښتو مزاحیه اداکار اسماعیل شاهد مانی باندې مشهور دی. پښتو لپاره یې ډېرې ښایسته ډرامې کړي دي. هغه ډرامې په خپل وخت کې ډېرې زیاتې مشهورې شوې دي. خو دوستانو نن سبا په سوشل میډیا باندې یو خبر ډېر زیات سره خوریږي چې هغه خبر ډېر زیات خور شوی. مزاحیه اداکار اسماعیل شاهد چې په مالی باندې مشهور دی هغه ډېر په بد حالت کې وفات شوی دی. ځینې خلکو وایي اکسیډنټ کړی دی، ځینې خلکو وایي بیمارۍ په وجه باندې وفات شوی. خو نه دوستانو، دا رپورټونه ټول دروغ دي. اسماعیل شاهد وفات شوی نه دی، اسماعیل شاهد ژوندی دی. خلک هغه پسې هسې پیسه پراپیګنډي کوي د خپل چینل مشهور کولو لپاره، د خپل پیجونو مشهور کولو لپاره خلک د پسې داسې قسمه پراپیګنډي چلوي چې اسماعیل شاهد وفات شوی دی. خو دوستانو، اسماعیل شاهد یو ښه انسان دی، ډېر بهترین انسان دی. نن سبا سرکاري وکیل هم دی، خلکو لپاره یې ډېرې زیاتې قربانۍ ورکړي دي. دوستانو، وکیل یو داسې عهده لري چې هغه د یو داسې کس ته انصاف ملاوي چې هغه د انصاف طلبګار وي. دوستانو، بیا موږ دغه کسانو پسې ولې داسې قسمه پراپیګنډي کوو چې هغه مل شو او هغه وفات شو؟ الله دې ولا ډېره زندګي ورکړي. د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. د لنډې شام څخه مخه وخې چې زموږ حال یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوېږي. وسلام.